بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن په مایکروسافټ ایکسل کې په ویو باندې کار کوو. ګورئ ویو خو تاسو په مایکروسافټ ورډ کې هم ویلی او ډېری موضوعاتو باندې پوهیږئ هم. دغلته هم موږ سره هلته چې دی د ډاکیومنټ ویو موږ سره دلته د ورک بک ویو دی چې زموږ دغه ورک بک د څه رقم وښودل شي. لومړنی ګورئ نارمل ویو، دې ته موږ څه شی وایو احمده؟ نارمل ویو وایو چې څه رقم اوس موږ سره دی، دې ته موږ تاسو نارمل ویو وایو. دلته دویم موږ سره دی پیج بریک پریویو چې دی هم موږ سره یو ویو دی چې په دې کې به بیا تاسو سره دغه چې کوم بارډرز وو یا دی تاسو سره ښودل کېده دا به یو هم تاسو سره نه ښودل کېږي. په دې کې ګورئ بله فایده دا دی که چیرې موږ دلته خپل یو سیستم جوړ کړی اوسي، فرض کړئ دغومره ساحه ما انتخاب کړی او زه راځم دی ټول مرج اینډ سنټر او زه راځم دلته ورته لیکم فرض کړئ ځوان ایجوکیشنل سنټر او زه په دې کې یو څه انټري کومه. زه راځم فرض کړئ دې ساحې لپاره یو کلر هم انتخابومه مختلف رنګ او دلته زه راځم دغه ساحه ټوله انتخابومه او دې ټول لپاره بارډر هم دلته نه انتخابوم. آل بارډرز ته زه راځم بارډر هم ما ورته انتخاب کړه. دلته آی ډي همداسې نیم فادر نیم همداسې کلاس فی ایډمیشن ټوټل slip number teacher او دې نه وروسته زه راځم د نیم لپاره د آی ډي لپاره لږ ساحه کوچنی کوم، د نیم لپاره هم ساحه پراخو، د فادر نیم لپاره هم ساحه پراخو، د فی لپاره د ایډمیشن لپاره دواړو لپاره ساحه زه پراخوم دلته نه. او زه راځم دغه یو ټیبل چې کوم موږ سره دی اضافه دی نو دې لپاره به څنګه دا ډیلیټوم احمده؟ که چیرې زه غواړم دغه ټیبل ډیلیټ کړم نو دا یې به څنګه کومه؟ نوم یې واخله ماته، دا به انتخابی دی ځینه ورته ټول او کوم آپشن نه به استفاده کوو موږ؟ د ډیلیټ نه به استفاده کوو. نو تاسو کولی شئ دغلته راشئ ډیلیټ کالم، دا کالم به موږ سره څه شي؟ ډیلیټ وشي. اوس ګورئ دغسې یو ساحه موږ جوړه کړی دی. که چیرې زه اوس غواړم چې دا ټول چې کوم دی ما سره دی په منظم شکل کې وښودل شي نو دې لپاره تاسو کولی شئ چې دلته نه څه شي نه استفاده وکړئ؟ د ویو کې دننه پیج بریک پریویو نه استفاده وکړئ. ګورئ که چیرې تاسو په دې باندې کلیک اخلئ ډایرکټ تاسو ته ساحه ډېره مشخصه ښیي. دا وایي تاسو سره پیج 1 دی اوله صفحه دی، دا تاسو سره پیج 2 شو. وایي دغه ساحې پورې تاسو سره څه شی کېږي؟ په یوه صفحه کې ځایږي، دې نه خواته بله صفحه کې موږ سره څه شی کېږي؟ پرنټ کېږي. پرون ما تاسو ته غالبا یو موضوع ویلی و چې څنګه موږ او تاسو کوی شو ټول خپل ډیټا په یوه صفحه کې پرنټ کړو. نو دې کار لپاره به څه کوو احمده؟ څومره چې هم ډیټا دی زه غواړم چې ټول په یوه صفحه کې پرنټ کړم. که چیرې سایز یې کوچنی کېږي یا بل څه کېږي خیر. انسرټ کې که هغه کې ریویو کې پیج لیاوټ کې موږ سره کوم یو ویت او هایټ دلته به ورته څه انتخابو؟ 1 پیج او دلته ورته څه انتخابو؟ 1 پیج. اوس ګورئ ټول موږ سره څه شو؟ په یو پیج کې پرنټ کېږي. اوس چې ته کله پرنټ ته هم راځې وګوره دلته به ټول تا سره په یوه صفحه کې څه کېږي؟ پرنټ کېږي. بل همداسې پیج لیاوټ موډ دی موږ سره چې دی هم یو رقم موډ دی چې په دې کې بیا موږ سره خپل ډیټا چې کوم دی صفحه په صفحه موږ ته څه کېږي؟ ښودل کېږي. او په دې کې بله خوبي دا دی چې په دې کې بیا موږ سره هیډر او فوټر هم موږ ته څه کېږي؟ ښودل کېږي. بل دې نه وروسته موږ سره کسټم ویو کې تاسو کولی شئ یو کسټم ویو هم دلته اډ کړئ. دغلته یو نوم ورته اډ کړئ، فرض کړئ زه دلته ورته لیکم احمد. پرنټ سیټینګز ورته یم هیډن روز او کالمز. په دې هغه کې د موږ سره کالم یو هغه څه وي هایډ. زه اوس شو باندې کلیک واخلم نو په دې طریقې بیا کولی شئ خپل د خوښ مطابق هم یو پریویو دلته څه کړئ؟ جوړ کړئ. خو تر ټولو زیات استعمالیدونکی دغه پیج بریک پریویو دی موږ سره او بل څه دی؟ نارمل دی چې هر یو ستاسو خوښ وي دې کې کولی شئ استفاده ترې وکړئ. بل دغلته ګورئ چې کوم په دې ساحه کې موږ سره بل چې کوم آپشن دی موږ سره هغه د ګریډ لاینز دی. که چیرې تاسو نه غواړئ چې ګریډ لاینز تاسو سره وښودل شي نو دغه چیک ورته آف کړئ. هم دغه ګریډ لاینز چې کوم دا به تاسو سره ټول څه شي؟ پټ شي. او که چیرې بیرته راوستل غواړئ په دې باندې کلیک واخلئ. فارمولا بار ما تاسو ته لومړی کې ویلی چې دغه ساحې ته څه ویل کېږي؟ فارمولا بار. که چیرې ته نه غواړئ دا فارمولا بار وګورئ دا چیک ورته آف کړو، فارمولا بار به بیخي هایډ شي تاسو سره.
هیډینګز که چېرې نه غواړئ چې هیډینګز وښودل شي دې ته موږ هیډینګز وایو. نو کولی شئ دې ځای نه دا چیک ورته څه کوي آف کوي. بل تاسو کولی شئ دغلته زوم نه هم استفاده وکړئ. زه ورته یم چې دا یې ما سره څه که 25% زوم که یا یې ما سره دې ځای کې 200% زوم که. په دې موضوعاتو هم موږ کار کړی 100% زوم یې که یا زوم ټو سلیکشن. دې نه مطلب دا کوم ساحې کې چې زه ولاړ یم همدغه ساحې ته څه که زوم ان وکړه. سلیکشن چې کوم ساحې کې موږ اخیستی وي هماغه ساحه به څه کوي زوم کوي. فرض کړئ که چېرې زه اوس دلته ولاړ وم ټیچر کې او ما ورته ویل چې زوم ټو سلیکشن نو ډایرکټ به داسې موږ ته څه کوو زوم کولو. بل دلته یو څه آپشنز دي موږ سره د وینډو په نوم نیو وینډو ارینج آل او په دې باندې موږ ټول څه شی کړی کار کړی دی په مایکروسافټ ورډ کې. که بیا هم څه مشکل لرئ هغه ویډیو در سره وګورئ. صحیح ده. سویچ وینډوز هم موږ هلته ویلی کله چې تاسو غواړئ د یو بک نه بل ورک بک ته څه شئ لاړ شئ. او د ماکروس استعمال هم موږ او تاسو په هغه کې ویلی و په شیپس چې کله موږ وویلې ماکرو استعمال هم هغې وخت کې ما تاسو ته ښودلی و. صحیح ده. نو دا یو څه موضوعاتو د ویو مربوطه او هیلپ کې تاسو پوهېږئ چې په دې کې موږ او تاسو کولی شو یو هیلپ واخلو د مایکروسافټ کمپنۍ لخوا. نو بیا کولی شئ د هیلپ نه څه وکړئ استفاده وکړئ. سبا به انشاءالله بیا په فارمولاز باندې سټارټ اخلو. ډېر مهم موضوعات دی په دې کې په هغې به کار کوو. صحیح ده. نن لپاره هم خوب را باسئ.